د جنازي مونږ کله په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې وشو نو د دینه بعد یو بل مسله را مخې ته شو هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خخو په کمزې کې دی مسله کې اختلاف راغی بعضو دا وی وی ندفنه عند المنبر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم منبر دی په کمزې چې هغه خطبه کوي تقریر کوي ولاړي همزه کزې کې به خخ کو بعضو یې نه ويندفنه بالبقية بقي مقبري تبي ويس أو ده كذي كده نور صحابة كرام مخخ شوي لك مسلمان بدأ أبو يسر بيخخ أبو بكر الصديق رضي الله عنه بهارو بدأ موقع بندي دي كوتينا نو وي أغتا هو خليفة تجي أغا سفي سلكي بس فأقل من زمان اتفاق ده قرد ده خليفة فايدي أو ده مشر فايدي ابو بکر صدیق چراغ سبحان الله ګور امام احمد امام ترمذی او امام ابن ماجه دا حدیث راوړی ابو بکر صدیق چراغ نه هغه وی ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی برکه حدیث اوریدلې خودی خود ابو بکر صدیق د خبرې نه مخکې خپل منځ کې مشوره کول حدیث ما دا اوریدلې دی ما قبض الله نبيا الا في الموضع الذي يحب ان يدفن فيه الله چې کلم دی او پیغمبر نه سائلی نو په هغه ځای کې ته سائلی کوم ځای چې الله خوښي چې دلته دې خښ کړی شي نو د دې پیغمبر نه چې کوم ځای کې سا وتې ده بالکل په هغه ځای باندې به د قبر جوړېږي دې کې د هغوی اتفاق شو امام حاکم یو روایت راوړی دی عائشه رضی الله عنها وی وی ما یو پیر خوب لیدلی و ما خوب لیدلی و خپاغ ورځو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی نو خوب ما دی دا لیدلو چې کأن ثلاثة أقمار سقطت في حجرتي دې چې خوب مې لیدلو چې درې سپومۍ زما د کوټې ته راولیدلې دي درې سپومۍ زما د کوټې ته راولیدلې دي نو ما د خپل پلار نه تپوس وکړو چې داسې خوب مې لیدلی دی چې د دې به څه مطلب وي وی ما ته وی چې لور ان تصدق رؤياك که ستا دا خوب رښتینی شو کنه يدفن في بيتك خير أهل الأرض ثلاثة ستاپا كور كبا دري ديس خلق خخيجي چا غبا دزمك پدي مخبن غورب هلك فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم ودفن وكلا جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفات شو أو دفن كره شو زمان پدي كوتكي وابو بكر صدیق ما بسراغي وما تيوي چي يا عائشة عائشة هذا خير أقماركي اگر درې سپومو کې یو دا ده او دا په هغه ټولو کې غوره سپومۍ ده دغه تا خوب لیدلی و که نه چې درې سپومۍ زما د کوټې او کمرې ته راولېدې په هغه درېو کې یوه سپوږمۍ دا ده او دا په هغه درې سپوږمو کې غوره سپوږمۍ ده د هغې خوب هم داسې لیدلی په دې پسې بل اختلاف راغی او صحیح شو قبر خو به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جوړېږي په کوم ځای کې په کوټه کې دا عائشة رضی اللہ عنہ پا کوٹک او دا داگی فضیلت تے دا باز روافیس چرا پاسی او دا چرا نسب او دا پلار پتے نلگی پا عائشة رضی اللہ عنہ بانے بہتانون لگی آیا اللہ آگے زنانے لدوم رئیزت ورکی چی داگی پا کور کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کڑی شی او والعیاذ باللہ داگی کردار دی برابر نہیں کی دے شی دا دیو زنانے پا غیق کی دا پیغمبر نسوزی دا غیق پا سینہ باندی سر پروتے پا آخری وقت کی دا غیق لاری دا پیغمبر لاری یوزے کی دا غیق رز دا غیق کور دے او بیا دا غیق پا کور کی پی جنازہ کی گی او بیا دا غیق پا کوٹا کی خخی گی دا پا سبرا اچھا تا زنانے دنیا کی جکم سڑے پاکی او تو تو جستا دا خز خندہ نسوم را گوسه شی ویده خود تپا ما بندی بختان لگه چینی زمان خز خنه دنو بیا خوزم خنه بیا خوزم پاک نیم زکر چی پلیت خزی خود پلیت و سرو ده پاره دی ده ظالمان راولگی ده پیغمبر پا بیانو بندی بختانون لگه نو اللہ خو پاک و سرو لعام و پاک و مؤمنان و لپاک خزی ورکی نو ده خود پاک و سرو او ده مؤمنان و سردار ده دلو پاک بیانو ورکی دویم اختلاف دار آگے
چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا قبر بلحدی او کدا بشقی. دلته دا فائدہ ده کی اختلاف د انسانانو په منځ کې راتله د طبیعت ته د انسانانو اوس ګور په دې دوه درې مسلو کې اختلاف را خو یاد کو سره دا اختلاف راتله طبیعت ته او طبیعي خبره ده. اختلاف به ختمه د صحابه کرامو په شان چې چا به پکې حدیث وي چې بای دې باره کې حدیث ده بس خبره څه شوه ختمه شوه. د بیعت چې کله کېدو د ابوبکر صدیق سره او منځ کې کم صحابي ناسو کله چې ابوبکر صدیق ورغی سعد بن عباده رضی الله عنه سعد بن عباده منځ کې ناسو انصارو دا خبره کوله چې موږ نه به یو مشری ابوبکر صدیق ورغی وي سعد ته خو وی پیغمبر چې دا خبره کوله چې دا مشرتیا به د قریشو سره وي هغه یو رشته ده خو پیغمبر ویلو بس خبره ختمه شو بس چې پیغمبر ویلې دینه اخوه بله خبره نشته انتم الامراء ونحن الوزراء تاسو مشران او موږ وزیران ځکه چې موږ کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث را دا د مؤمن شانی دوی کې اختلافات راځي خو اختلافات ختمیږي د قران او حدیث پر رڼا کې همدغه طریقه الله قران او حدیث کې خولې ده فان تنازعتم فی شیء فردوه الى الله والرسول کستاسو منځ کې پس خبره اختلاف راشي الله او د الله پیغمبر ته واپس کوي یعنی کتاب او سنت ته واپس کوي دا نه چې امامانو ته واپس کا ته کوم مذهب والے زه کوم مذهب والے مو مولای صاحب او زمونږ پاکستان او زمونږ افغانستان او زمونږ سعودي عرب او زمونږ انډیا یا پختن مولا او یا پنجابی مولا او یا د پلانی کتاب او د علانی کتاب نه د اختلاف او د ختمولو لار القرآن وحديث تخبر واپس کی چه قرآن وحديث کی سو پدی دمو فیصله ده نو دلتا بلا مسئله وزدار علا چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لبا قبر لحد جوڑو کشق بجوڑو لحد آغا قبر تویده کم چی دلتا دیتا سو بلی دلی او پاکستان کم بازو علاقو کی دگا لحدی دا چه قبر وکنی طول یوشان کن دا وکنی او بیا پاکی دن دا قبلی طرف تا یوزی وکنی او پا دقی کی بیا مڑا یخو دیکھیگی پوره یو شان قبر وکنی پوره یو شان بالکل او بیا د دی قبلی طرف ته دغه طرف ته بیا د لاندې زی وکنی او دنه بوزی نو په دې کې بیا مړې سملې دیسی چې په ډډه باندې پروتې نیک پکې نه سملې دیسی نه سمري لکه څنګه چې لکه ملای په ځمکه او خېټ اسینې اسمان ته دیسی نه سمري په ډډه سملې او سینه او مخې قبلې ته دا لحد دی او دا غور قبر دی ذکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لحد زمنگ دے او شق دا نور دے دا نور یعنی دے یہود و نصارو دا طریقہ دا شق کم خبر توئی دا زمان پدی ملکونو کی اکثری دا پدی منز کی چی دے تا شق وی او ذکر و تا شق وی ذکر چی پدی منز کی ویستے شوی زمنگ اکثر و علاقو کی دا ولی دا ناروان دے گورے روا دے دا بلتی غور دے خوچی کلم جبوری او زیرینو بیس خبرنا زمان پا علاقو کی دا پدی ذکر چی علت اگر زمکہ اگر خاورا اگر دیسی دا چی پائی کے لحد نوزی قبر کینی بیا اگر خاورا ٹنگی یہ ندا سی ہر چی دا علاقہ دا سعودی عرب دا زمکی دی او بیا زمان پو ملکونو کی دقشان چی کمی زمکی دی نو علت دا لحد و باسی زکی جا علتم دا زمکہ دقشان مضبوط ہے خو زمان تربونو تا دقا نٹنگی بیا قبر کینی لگ وقت بات چی راشی بیا عرصان ایسی نو زکا کوئی منز کی شق و باسی نو دا صحابه کرام هم دا اختلاف شو چه اس پیغمبر للاحد جوڑ کو که شق ولا جوڑ کو یو روایت کی دیسی رازی امام ابن ماجر اوڑی دا عائشة رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل وفات شو او دا غسل و کفن و جنازه ارسو شو اختلفو فی اللحد و الشق اختلاف پا لحد و پا شق کی راگ چه اس با ستریقه کو حتى تكلموا في ذلك ترديج صحابه الكرام بايك دير خبري وكري وارتفعت اصواتهم اوازن موجد عمر بن الخطاب لا تسخبوا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم حيا ولا ميتا ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بخواكي اوازن موجد وكا جوندي وكا غمري خديسي كارو كي بفصل بدي بندوشوا پا مدینہ کی دو کسان دی مشہور
یو دے ابو عبید بن الجراح رضی اللہ عنہ. ابو عبید بن الجراح بقبر کنستو اگر شک بے بکیویستو بمنسکی. او دویم دے ابو طلحہ زید بن سہل رضی اللہ عنہ انساری دے دا. او دے مشہورو پا دے کچھ دا بڑیر مزیدار قبر جوڑا او لحد والا قبر بے جوڑا دے پا دی کی تکڑا. نو دیسی کارو کی فارسلو اگو دیسی کارو کی جید دو کسانی ولی گل دا دوی خوات. یوی دا ابو عبید بن الجراح او دویم دا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ ما ترفت. او دیمانی فیسلویشو ایوها جاء اولا حفرنا على طریقته چی سوک مخکر آگئے بس دا قبر طریقہ باندے با قبر کنستے کی دا فیسلویشو. فذهب الرجلان دوانا لارو فلم يجد صاحب ابی عبید ابا عبید ابو عبید بن جراح بس جکم ملگرے تلو ابو عبید و تمیلو رشو. ووجد صاحب ابی طلحة ابا طلحة ابو طلحہ بسی چکم کستلے ابو طلحہ و تمیلاوش. فجاء بیہی روی غفتو راشا قبر دا پار دیرا غواری. یو سڑاو چی دوی کم زیکو یعنی پا دی سخت مرحلہ کی دوی تلی دی کورونو کی آرام کینا نا مسئلہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹا کی دادن او ال تا دومر خلق نرازی دا صحابہ کرام باہر دی ٹول لک کسان دن ندی زکر چل عیشہ رضی اللہ عنہ سک کوٹا دا پا دی کسو کسان دن نرازی. خیر ابو طلحہ و تمیلہو شو اللہم دکا گوھتا او زکر چی لحد دا دی بل قبر نسدے غور دے نو اللہم دا گوھتا چی سنگ اگر آگے نو بس اگوی فیصلہ پا دا گمان دوشو ابو طلحہ تیوی قبر وکن او لحد پا کی جوڑک. نو اگر دی چلو کوئی چی خط حول فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلائی کیا پکٹ کی پروتے داغین گیر چا پیر بلکل دا سی کرخی ہوالی او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دا وزین اوچت کرے شو او دا کور پا بل گوٹ کی کیخو دے شو. ابو طلحہ رضی اللہ عنہ راولا گی دا قبر وکنستو او لحدی پکی جوڑ کو او بیا چکل آگا قبر تیار کنو ای زمانہ طرف نکارو شو نا قبر تا بیا عباس رضی اللہ عنہ ورکوشو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تر علی او فضل دا عباس رضی اللہ عنہ زوے او شقران خواہ شقران دا کارو کو چی ورکوشو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لحد کی او سر کپڑا خورا کڑاگت او عباس او علی او فضل دوی راولگی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر تا ورکوز کو او پا دی لحد کی کیخو دو او مخی ولا قبلی طرف تکو او پا دی طریقی سر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواہ کو. دلتا دا یو فائدہ گا دا یادہ کی چی سوکو چی آخرنے کسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر علاس لگاو لے نیو روایت کی دی سر عزی چی دا مغیر بن شعب رضی اللہ عنہ امام احمد روایت راوڑے دی وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی لحد کی کی خود دیشنو مغیر بن شعب اولی دو دی سنو دا خپی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپی مبارکی سی نوی خود دیشنو ناغا وزی کوئی اخپی اغزی کی پاتی دیو گر ناغو تو عزت اور کوئی شد اخپی اولا برابر کر بد دوز دیده قسمت اگو خورو خطو برا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خو قبر کیا لحد کیا خود دا وزی کوئی اخپی اغو تو عزت اور کوئی فدخلا و ادخل یدهو جو ورکوشو ندی لحد تبیالا سوردنکو فمس قدمیه الشریفتین نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اخپی پاگی بندی لاسراخ کود بیوی خاور روا چوئے نو خاور چی صحاب کرام روا چوئے ناغب پکی دا آگا وقت پوری ولادو چی دیدی نیمی پندی پوری خاور روا رسید نو بیو تا ملگری واسراخی چی دا آگا مومنان دی کچر تا روا وی شریعت کی دیو گر دیکھ که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر کی خخیدے مشی داغا مومنان دی گر داغا ندی چی سری پخلا باندی ایمانو نیتی کچر تا دا کار رواوے او پیغمبر دوی تا خولے وے یا اللہ ویلے وے
نو دا قوم گوره دیتا تیار دی چی دوی طول دا قضی کی زان خواه کی. ها بعض علماء وی ناوی اخیرانه کسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن سر لاس لگی دلی اگر قطفم دے ابن العباس رضی اللہ عنہما او دا اگر بارے کمی روایت رازی چی علی رضی اللہ عنہ وی اخیرانه کس دیو مغیره نو حاصل داده چی دوانو اخیری وقت که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بدن سر لاس لگو لید. خواه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل خخوی نو دا دا بوت شپوا دا بوت ورزی شپوا لکه دا منگل ورزی کل تیره شو نو دا شپی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کلی شو چی دا دا سبا شپا دا نو سمر وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ساوتون بعد پروتو یونی مورز تقریبا یونی مسنگ زکی چی دا پیر پورز ما سبخین نمخ کی تی ساوتی دا پیر دا ورز تیر شو شپرالا او ابو بکر صدیق سر بیعتو شو پس بال منگل بی عام بیعتو شو او بیا غسل او کفن او بیا جنازه او بیا دشپی خواهشو. او حدیث کی رازی امام محمد راوڑ دے خصیح سند والا دے عائشہ رضی اللہ عنہ وی وی توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاثنین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر پاورز وفات شدے و دوفینا لیلت الاربعاء او دا بود پشپا بانی بیا خلق کلے شوید. یہ روایت کی رازی عائشہ رضی اللہ عنہ وی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بی بیانی و بل کوٹے کی طول راجم شیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی جنازہ ہوشو او بیا من خوی دلتا من خو خبر نو بیا دا صحابہ کرام بمنز کی دقا اختلاف را گئی چی کمزی کی خخ کو بیا باکی بمنز کی بل اختلاف را گئی ہاں سی اختلاف بیا را گئی چی لحد بی کشق بی نو اگو سر خوش شوی دلتا جنازہ مشوی دا جنازه پا کیوشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو جنازه اکڑا گو بی ابل کوٹ کیو نو عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی منگ ناسو دقا انتظار کیو چی سب کی نو ما علمنا بی دفن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا پتمو لگی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی خاک کرے دے حتی سمعنا صوت المساحی منگوی دری کشی و دری بیلچو آواز واری من آخر اللیلی لیلت الاربعہ نو چی کل دا دی کشی و دا بیلچی دا وازون منگ واریدو او دا دا شپی دا آخر دا بود شپوا و دا شپی دا آخرنی برخوا نو منگ تا پتا ہوئی لگی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگے خخ کرے نو حاصل دا خبری دا شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیر ورز باقی چی کم دا دای تیرا کری دا او دا منگل ورزی پورا تیرا کری دا او بیا دا بود پشپا بندی خکڑے شوید. امام ذہبی رحم اللہ و فائدہ ذکر کردی ناو دا یادا کی بسیر علام النبلا کی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخید دا عائشہ رضی اللہ عنہ بکور کی بیا دا اگر پا لحد کی دا کپڑا اگر تا خورول او بیا پا اگر بندی دا جنازی دا منز بغیر دا امام نا دا طول دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خصائصو کی رازی عام امتی دا دین دلیل نیشی نوی چی منگ بمدہ کار کو نا عام امتی چی وفات شو پا دبانی بدی سی غسل کی جدن و کپڑی ویستے کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نوی ویستے شو پیغمبر دا خاصیت جنازہ یو امام بی شاید و خلق ولاد لحد کی کپڑا چول دا عام امتی دا پارا نشتی عام امتی و پا عام مقبره کی خخی کور کی دن نبی نخافی نو دا داغ خصائص تی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا لیٹ شوی دی نو دا دا صد لحسا ذکر چی یو خود ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تا انتظارو چی اگر دا سنح علاقی نرائشی ذکر چی خود تلیو سنح تا علاقی تا نو اگر چی کل راگا و بی اگر خود باو کرو ارز خوب پدی کی تقریبا تیرہ شوا بید ابو بکر صدیق سر دی بیعت مسئلہ شپا او بید سبال ارز دی ارز صحیح سپدی کی تیرہ شوا او بید مخیط کار شوروش
نو دا چې لږ لیټ شوی دا هم د دې خبرو دلاسه لیټ شوی. نو په اخره کې موږ دقه وایو چې انا لله و انا الیه راجعون، ان لله ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى. سچری دام د الله دی او سچی غستی دام د الله دی او د الله په نیز د هر کار یو نیټه ده، دغه نیټې نه څه مخکې کیږي او نه تیسې وروسته کیږي. او موږ په دې خبره باندې ګوایو او ګوایي ورکوو، یا الله تا بې ګوا کوو انه قد بلغ الرساله وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها هالي إلا هالك. يا الله من قويك ودي خبري چه پیغمبر صلى الله عليه وسلم رسالت خبورة را رسوله دي، كم أمانت سيولة تاور کرده وغي خبورة را رسوله دي، أمت تيزي پزي نصيحتون کرده دي، أمت پدیسي تک سپين رنا کے پرخو دي دي او پدیسي زمکه باندې پریښودې دی او په داسې سپینوالي کې پریښودې دی چې د هغې هغه شپه چې د هغه رڼا ده او نه هلاک کیږي او نه تباه کیږي پای کې، مګر یو داسې انسان چې هغه په تقدیر کې هغه تباهي د هغه لیکلی شوي. نور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول نصیحت کړی دی او امانت یې په پوره طریقې سره رسولی دی. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو او په صحابه کرامو باندې هغه غم چې کوم راغلی و، بیا چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم خښ شو هغه غم ښه ډېر شو، ځکه چې ګوره یو انسان چې کله دنیا نه لاړ شي او بیا هم ستا مخې ته یي نو ته بیا هم ګورې راګورې او ورشي مخ ول وګورې، خو چې قبر کې کی دي نو خبره څه شوه؟ خبره بالکل ختمه شو. نو امید د دویم پیر د ملاقات که هغه هم ډېر اوږې دي او د صحابه کرامو ملاقات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دا یقیني دی، وکه دنیا کې زموږ نه څوک ملګری څوک ورور خپلوان رانه جوړی شي، د هغه سره زموږ دویم پیر ملاقات بې شکی. نو په قبر کې چې کیږي نو د زړه د حالاتو نه بیا یو الله خبري د صحابه کرامو هغه غم او حزن هغه ښه ډېر شو، ځکه حدیث کې راځي امام احمد راوړی دی انس بن مالک وی ما رأیت یوما قط انور ولا احسن من يوم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم وابو بكر المدينه. دا غورزنه خيسته ورزما نوليدلي، دا غورزنه پړقيدون کې ورزما بل نه دليدلي، پکم اورچی پیغمبر صلى الله عليه وسلم وابو بكر صدیق مدینه ترالو وشهدت وفاته فما رايت يوما قط اظلم ولا اقبح من اليوم الذي توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه. د دغه ورځې نه زیاته تکه توره ورځ ما بله نه ده لیدلې په کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دنیا نه لاړ. یو روایت کې راځي وایي کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینې ته راننوتو اضاء منها کل شی، د مدینه ټوله رڼا شوه، د هر څه وپړقېدو. فلما کان الیوم الذي مات فيه، کومه ورځ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړ، اظلم منها کل شی، هر څه تک تور شو، په مدینه باندې یو توره تیاره راغله. وما نفضنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الأيدي وإنا لفي دفنه حتى أنكرنا قلوبنا. ومن ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا دفن کلی یو اغا خورو کلی یو دا غین لفارغ شیونو چی زمان ده زلون حالات بدل شو، زمان زلون آغا شان جذبنو آغا شان جوش نو آغا شان آغا خوشحالی نو. او دیکی شک نیشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو مجلس کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے چا سرئی دا غوی دے ایمانونو بس کیفیتی، او چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلاڑ شی نو بیا با دا غوی دے ایمانونو سا کیفیتی او دا غوی دے د زړه د جون سه کیفیتی. وی موږ ته زموږ د زړونو ناشنا ښکاره شو. حدیث کې راځي امام بخاری دا روایت راوړی د انس بن مالک رضی الله عنه بارکی وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شو نو فاطمه رضی الله عنها وی الله اکبر وی چې کله خخ کو او فاطمې ته وی چې او ستا پلار چې دی هغه من خخ کړی دی، وی هغې اواز وکړو یا ابتا ای پلاره اجاب ربا دعاه، کم رب چول دعوت ورکڑا وغی قبول کو یا ابتا جنت الفردوس مأواه، ای پلاروی د جنت الفردوس زیشو یا ابتا الى جبریل ننعاه، ای پلاروی جبریل خبر ورکی
داغا ملگری لخبر ورکی چا ملگری نور دنیا کی نشتی ذکر چی جبریل علیہ السلام با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی دی دنیا تم دقا وحی دا پار راتو نو اغلا زی اغلا دا خبر ورکی اغتا لاسنیوو کی اغتا تعزیتو کی چا ملگری نور پو دنیا کی نشتی انس ابن مالکوی فلما دفن صلی اللہ علیہ وسلم کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خخ کرے شو اوی منگو اپس رالو وی فاطمی زولی دم وی ماتوی چی یا انس اے انسا اطابت انفسکم ان تحثو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب ستاسو نفسنو تاسو لسنگ اجازت درکو چبا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخاور والا ولا او دا یقینی خبر دا دیر اگرائی نہیں چیو انسان صرف پخپل خپل باندے خاور آلی نو بیام سخیال لے چیو انسان لیگی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی خاور آلی دا یو گران مرحلہ یو گران وقت نو فاطمی تپوسکوی انسا تاسو لستاسو دی زلونو دی نفسونو سنگ اجازت درکو چیز ما بپلار بندی مخاور والا ولا او دا گئی مطلب دا نو چی ردی کو پاوی بندی خدا خبره عادتی خلق دا غم دلا سکی چی سنگ تا پا غبندی خاور والا ولا حدیث کی در عزیب مسلم دا حدیث را ولده انا سب دمالی کوئی وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفاد شو دا گئی نیو سو رزی بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر توي وعمر انطلق بنا الى ام ايمن زيتي زوب ام ايمن بسي نزورها زيارت بوكوي بينو كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها زيكي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بدا ام ايمن خوالة ترى تو وقت بوخ ويمنغ دوانا چكلا دا دوانا چكلا ورلو ابو بكر وعمر رضي الله عنهما فلما انتهينا اليها بكت ويكلا چي دا دوانا التورسيدو ام ايمن پا جراشوا ندوان ورتوي ما يبكيكي تولي جاري ما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر چی کم زیت تلے دے او دے کم رب خوالے چی تلے دے نو داغا سر آغا سری چاگا دی دنیا کی چی سید دینا غورو اگی وطوی انی لأعلم انما عند اللہ خیر لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تا پتا دا چی دا اللہ سر چی سری دا پیغمبر دا پار دیر غور دی ولیکنی ابکی ان الوحی قد انقطع من السماء و جارم پا دی پسی چی دا اسمان نبا نور و وحی نرازی اگر تازه وحی براتل دا اگر طرف تا دا اللہ خبری براتل راتلی تازه تازه اگر وحی پسی جارم فهیجتهم علی البکا فجعلا یبکیان معها ناگر دوانا پا جراشو دا ام ایمن سر نا ام ایمنم جرل ابو بکر صدیق عمر فاروق و سرم جرل رضی اللہ عنہم اجمعین حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شاعر آگا شاعری کڑی دا آگا شاعری لگا اگد دا خود آگی یو کڑی نیما آگا دا دا خپل استرگو توی وجعل پدگا انسان پسی چی فجودی علیہ بدموعی واعویلی لفقد الذي لا مثله الدهر يوجد وجعل باغ انسان بس استرغو چی زمانه کی بیدی سی سڑے نیشے پیدا کی دے وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد پخانون دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پشان سڑے ندے ورک شوے او ندر روانون دا پشان سوکو رکی دے شی دا حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ شاعری و او دا سخت چی منترا یاد شی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک دا دنیا نا نو منتر دنیا ہر سخت ہر مصیبت اوڑ کے اخکار شی یو روایت کی دی سی رازی امام ابن ماجر اوڑے دے عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی آخری ورس چی کل آگا پردو چھتا کڑا منگا تفصیل ذکر کڑا دس ہر منزل ٹھیمو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پردو چھتا کڑا فَإِذَا النَّاسُ يُصَلُّونَ وَرَاءَ أَبِي بَكْرٍ نو خلق بابو بکر پسی شاتا ولالو منزی کو فَحَمِدَ اللَّهَ عَلَى مَا رَآ مِنْ حُسْنِ حَالِهِمْ نو دا اللہ شکر ادا کو چی دوی پا خحالات کی دی دوی پا خدین داری کی دی وَرَجَا أَنْ يَخْلُفَهُ اللَّهُ فِيهِمْ بِالَّذِي رَآهُمْ فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلتا دا خبر اکڑا ایوما احد من الناس
أصيب بمصيبة فليتعز بمصيبته بي عن المصيبة التي تصيبه بغيري، فإن أحدا من أمتي لن يصاب بمصيبة بعدي أشد عليه من مصيبتي. پیغمبر صلی الله عليه وسلم وی که هر چاته زما په دې امت کې سموت سم مصیبت ورسی، نو د خپل مصیبت تیرا کم کی په دې باندې چې زما غو مصیبت تی ځان تر یاد کی، او زما په امت کې چاته د دغه مصیبت نه زیات لوی مصیبت نه لري رسیدلې، کم مصیبت چې به زما په باره کې دې امت ته رسی، په دې خبره کې شک نشتی او یقین نشتی، په دې خبره کې شک نشتی او په دې خبره کې شبهه نشتی، دا خبره یقیني د زړه د کومې نه کو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا مصیبت چې موږ ته رایاد شي او د هغه دا تک چې د دنیا نه موږ ته رایاد شي، نو زموږ دا مصیبتونه زموږ دا غمونه زموږ د خپلو خپلوانو دا تک د دنیا نه دا ټول موږ ته معمولي خبره ښکاره شي، نو الله سبحانه وتعالی دې موږ له صبر راکي، او الله سبحانه وتعالی دې زمنګ ملاقات د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنۃ الفردوس کې وکي، په دې سره زمنګ د مبارک سلسله د سیرت ته د اختتام ته ورسیده. تقریبا سلور کاله یا سده پس سلور کاله پوره شو د دې سلسله د مبارک سلسله چې موږ پکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خیسته لمحات تیر کړو، د صحابه کرامو سره او حتی الوسع ما کوشش کوو او کوم به او کړی مې دی چې زه هر خبره واضحه کم او په دلیل سره بیان کم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه کار کړی و، څه نه و کړی، صحابه کرامو څه کردار و او څه نه و، دا ټولې خبرې بیان شوي دي څه د پاسه څلور کاله کې، او څلور کاله یا څه د پاسه څلور کاله یو لوی ژوند دی، یو لوی عمر دی، خو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې سیرت بیانولو کې او په دې سیرت اورېدو کې بالکل په دغه باندې موږ پوه شوي نه یو چې موږ باندې څه د پاسه څلور کاله تیر شو، او وجه دا وه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت دومره خوږ سیرت، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند دومره ښایسته ژوند، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو شان او د هغوی ژوند دومره ښایسته ژوند چې که چېرته دا په کلونو کلونو بیان شي نو د هغې نه زړه نه تورېږي او په هغې باندې زړه نه مړېږي. موږ اوس هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې سیرت پسې تږي یو، اوس هم د هغې د اورېدو شوق لرو، اوس هم د هغې د بیانولو شوق لرو، او دا ټول دې دپاره چې موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقشه قدم روان شو، دا ټول دې دپاره چې د دې پیغمبر سره مله په جنت کې یو ځای کې، دا ټول دې دپاره چې د دې پیغمبر د حوض کوثر اوبه موږ ته نصیب شي، دا ټول د دې دپاره چې د دې پیغمبر سفارش موږ ته نصیب شي او خوشحاله شي په دې باندې. اے د سلفیت د عقیدې خاوندانو، اے د توحید او د سنت تابعدارو، چې الله سبحانه وتعالی زمنګ په برخه کې د پیغمبر تابعداری راچولې ده، زمنګ په برخه کې قران او حدیث راچولې ده او دغه تابعداری. نن مې دیو مولا خبر اوریده چې هغه په دې باندې خوشاله په یو علاقه کې وي چې سلفیان کمزوري شوي دي او وي خو شو، او وستي وي څوک بخاري روالي، او وستي وي څوک ترمذي بیان کی، او وي په مخه به کله تفسیر درسونو، او کله به د حدیثو، او وستي وي څوک هغه بخاري روالي، او وستي څوک ترمذي روالي، او وستي څوک وي د مسلم او د ابن ماجه کتابونه روالي. زه هم د ډېره د خوشحالۍ خبره ده، دا کتابونه د دې پیغمبر سیرت د دې پیغمبر تابعداري دا الحمدلله زمونږ په برخه کې ده، دا زمونږ کار دی د مرګ پوري، د ساوتو پوري، دا زمونږ میشن دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حنین د غزا کله مال غنیمت چې تقسیمېدو نو انصارو ته دا ویلو، وی تاسو په دې نه راځي چې خلک د ځان سره سره زر او سپین زر ویشي او تاسو د ځان سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس مدینې ته بوځئ، نو زه تاسو ته دا ویم ولی تاسو په دې نه راځي چې خلک د امامانو او د مولیانو او د کتابونو او د ژبې او د عاداتو په تقلیدونو کې او پړون تقلیدونو کې پریوزي او تاسو د پیغمبر تابعداري کوئ او تاسو د پیغمبر حدیثونه اورئ او
تاسو د پیغمبر په نقش قدم روان یی او تاسو د پیغمبر سیرت اوري او تاسو د صحابه کرامو سیرتونه اوري تاسو د سلورو امامانو ادب کوي تاسو د سلورو امامانو په نقش قدم روان یی تاسو د ټول امت د امامانو ادب کوي د ټول امت د امامانو ته د ادب په نظر ګوري ولې تاسو دا نه ده خوخه منګه خوخه ده او سل پیریم خوخه ده زمنګه خوخه ده او دومره خوخه ده چې دا هغه خوخي منګه امتحاني شو بینولې چې الله زمنګ په قسمت کې دا خبر را چولې ده چې زمنګ د منبرونو نه به همیشه د الله د کتاب آواز اوچتېږي همیشه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث بیانېږي همیشه به د صحابه کرامو خبره بیانېږي همیشه به د امت د علماو شان بیانېږي همیشه به د بزرګانو شان بیانېږي همیشه به د سلورو امامانو نصیحتونه بیانېږي او د هغوی د دین د خدماتو خبره به کېږي د هغوی په نقش قدم به تګ کېږي دا زمونږ منبرونه دي دا زمونږ خبرې دي دا زمونږ درسونه دي دا زمونږ بیانونه دي بلکې دقه زمونږ ژوند دی هم دقه مرګ دی او د الله نه مو امید دی چې الله به م په دقې باندې د قیامت په ورځ راپاسي او هم د دقه پیغمبر د جنډې لاندې به الله سبحانه وتعالی مونږ ودرئ نو دا اوږد سفر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت سره څه د پاسه څلور کاله د ډېر لنډ مونږ ته وخکاره شو او ډېر لنډ مونږ محسوس کو وجه دا و چې دې سیرت کې چې څوک ورننوځي نو د هغه دپاره بیا د دې نه راوته هغه ګرانی دی کې دومره خوند دی دی کې دومره لذت دی نو د سیرت د دې درس په دې اخره کې زه ټولو ملګرو ته دا زیری ورکوم چې الحمدلله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې او د هغه سیرت دا د مرګ پورې بیانول زمونږ شان دی زمونږ میشن دی او زمونږ طریقه ده او زمونږ مقصد دی او زمونږ هدف دی باذن الله سبحانه وتعالی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سیرت اولنۍ برخه هغه ختمه شوه هغه څه کړي دي څه نه دي کړي د هغه جهادونه د هغه غزوات د هغه ناسته پاسته هر څه ټول بیان شو مکمل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خښېدو پورې د دې نه بعد زما په ذهن کې یو دویم برخه د سیرت ته چې هغه به شروع کوو ان شاء الله د روانې جمعې نه او هغه په بلې طریقې سره هغه صرف په هغې کې به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض حالات د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعض خویونه هغه به بیانېږي لکه مثال د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شی زیات خوښو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د چا سره ډېر محبتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې به بیمار شو څه چل به کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله خاندلی دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کومو موقعو کې غوسه شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به نصیحت څنګه کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یعنی چې چا نه بدل اغستو په څه طریقه به اغستو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سره څنګه ژوند تیرو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خادمانو سره څنګه وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ملګرو سره څنګه وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مشرانو سره څنګه وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کشرانو سره څنګه وو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به گپ شپ څنګه لګو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وخت څنګه تیرو په کور کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وخت څنګه تیرو بهر پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د صحابه کرام چې بیمار شو بیماران شو دغه علاج به څنګه کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تقریر په څه طریقه کو او دیس بیا زه دغه یو اوږده سلسله ده الله دې مال توفیق را کړي دغه د پوره کولو د بیانولو ان شاء الله زما د اراده ده چې د روانې جمعې نه به د سیرت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دویمه برخه شروع کیږي خو هغه په بلې طریقې سره لکه دا سیرت چې کوم بیان کو دا خو مکمل سیرتو چې هغه څه کړي دي او څه نه دي کړي خو هلته به صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات او خویونه او کارونه او ویناګانې هغه به بیانېږي چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښې وپیژنو او ښه ډېرې وپیژنو او په آخره کې الله سبحانه وتعالی ته دا درخواست کوو او په ډېرې عاجزۍ ته الله ته دا خبره کوو چې یا الله ستا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سیرت موږ بیان کو او یا الله ستا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سیرت موږ واورېدو او یا الله د ډېر حد پورې په دې باندې د عمل کوشش هم کوو نو یا الله د دې محنت تلاسه د دې ټک خطا عمل دراسې یا الله موږ ټول وبخه کوم ملګري چې په دې مجلسونو کې حاضر شوي دي او کمی چې د بهر نه ګوري او کمی چې اوري رب العالمین دې هغه ټول وبخي الله سبحانه وتعالی دې کدی سیرت بینولو کې زمانه څه کوتاهي شوي زمانه څه سبقت لسانی شوي زمانه څه
كمزوري خبر بيان شوي نرب العالمين دي ما تداغي ما فيوكي الله سبحانه وتعالى دي من دا پیغمبر پنخش قدم روان كي الله سبحانه وتعالى دي دا دق پیغمبر دا جندیل ان دي من رپاسي الله سبحانه وتعالى دي من تا دا پیغمبر شفاعت و سفارش نصيب كي الله دي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا حود كوسر و بمن تا نصيب كي دير خواقم الگري پدی سلور سلور نیم کالو کی زمان سر پدی مجلسونو کی ناسو نناغ دا تور و خور لاندی پراتی دی رب العالمین دی پاگا طولو باندی خپل خاص رحمو کی خصوصا زمانگا والد سب محترم چکل ما دا سیرت تا در شروع کو نو ما تا داوی زویوی دا خوب دیر اگد سلسلی دیر وخ بایلی ما وخ خوب دیر علی ویزا اللہ دی منگل دوم را جون را کی چی پوری وارو خو اللہ غوی تا نصیب نکرده چی دا سلسله اگه پورا واری نو اللہ سبحانه و تعالی دی دا اگه پا قبرونو دا اگه پا قبر منی دا رحمتونو باران را واری او دا کم سیرت چیز بیانو دا دین دا خزمت چیز کوم دا اللہ دا توفق نباد دا دک عظیم انسان تربیت تی او دا اگه محنت تی نو رب العالمین دی اگه تا دا دک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت نصیب کی اللہ سبحانه و تعالی دی زمنگ مشران کشران طولو بخی اللہ سبحانه و تعالی دی منگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دیدن باخرت کی نمحروم کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.